این وضعیت ما دو خو بیخی کابل برداشت ندی په کابل کې، نه د مجاهدینو ده نه د جولسونو ده، ځکه یوازې په دې وجه نه چې اوس دا خلک په ناروا اخته دي، په دې وجه باندې چې زموږ دغه مبارک نظام ته توان رسېږي، زموږ دغه په ډېرو قربانیو ګټلی نظام دې ته توان رسېږي. او بل توان دا دی چې دلته اعلان وکړو چې حجاب دی، پرده ده، منکراتو رد وکړو. هغه پر کافرانو دونه سخت تمام سي لکه اټم چې پر استعمال کړي ګرده دنیا درته راپورته سي، د اخوا د هغو مخالفت سي دلته موږ په عمل کې هېڅ نه یې کړي، نو نوم الله راضي کړي، مخلوق هم راسره په جنجال سي. که اوس دا طرف راسي ما بینته چې الله پاک راضي سي، دنیا دې ناراضي، کفار دې ناراضي، کفار خو نه راضي کېږي. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، نو هو الله پاک وایي چې دا لنډ شي دي دا د نپي د پاره راځي، لاندې تاکیدیه نه د نپي د پاره راځي، د آینده ټولې زمانې د پاره، په آینده ټولې زمانه کې الله پاک وایي چې یهود و نصارا ستاسو نه راضي کېږي، د قیامت نه راضي کېږي. نو چې نه راضي کېږي هغه دې نه راضي کېږي، په دې باندې باید خوشحاله سو. دغه مو د ایمان او د اسلام او د دیانت علامه ده چې کفار راسره ټکر وي، خو د بلې خوا څخه الله باید راضي کړو. د الله جل جلاله د رضا لار هغه دا ده چې موږ د خپل مسؤلیت ته په کلکه باندې په عزم باندې ودرېږو. پرکې مو د مجاهدینو ډکې، قومندانۍ مو د مجاهدینو ډکې، حوزې مو د مجاهدینو ډکې، وزارتونه مو د مجاهدینو ډکې، هم ټانک لرو، هم تیاره لرو، هم توپ لرو، هم توپکان لرو، هم امکانات لرو. په دغو امکاناتو کې که بیا هم په دغه ولایت کې د کابل په مرکز کې هغه څه روان دي چې الله پاک د منع کېدلو امر کړی. یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن، صریح امر دی، د حجاب امر دی. که دغه امر موجود دی، د دې امر د وجود سره سره زه هم والي صاحب روان یم، خلک ښځې له مخې تېرېږي باک نه پکوم، ولسوال صاحب هم روان یي، خلک ښځې له مخې تېرېږي باک نه پکوو، د امر بالمعروف مسول روان یي، دغه سلسله ده بې حجابۍ روان یي. نه الحمدلله د امر بالمعروف په وزارت کې مشکل سته، نه په فرامینو کې مشکل سته، د مشرانو هدایات یې علی الرأس والعین یې موږ منو. نه په دې کې موږ مشکل لرو چې ولې تاسې ډانګ نه راخي، خلک ښځې ولې په ډانګو نه وي، داسې نه درته وایي. خبره دا ده کومو اجراءاتو ته چې تاسې اړتیا لرئ، کوم قوت ته چې اړتیا لرئ، دغه مخلا ده ولې موږ مرسته غوښتنه نه ده کړې. موږ به انشاءالله ټوله قومنداني، ټول استخبارات، ټول کلي اردو ستاسې